الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. پنن درس کې بدا خبر ذکر کو چې قادیانیان د وابیانو زیږنده ده. مرزا غلام احمد قادیانی اول وابی وکټوري اهل حدیثو به ورسته د پیغمبري دعوه وکړه. د غیر مقلدینو وکټوري اهل حدیثو او د قادیانیانو طبيعتونه یو بل تمایل دي. دواړه فرقې د تقلید نه آزاد دي او د دواړو فرقو مشن په اسلافو باندې بدګماني او د دوی په خلاف بد زبانی ده. دواړه فرقې د انګریزي دورې پیداوار ده. ډیر داسې مسائل دي چې د دواړو په مابین کې د قادیانیانو او د وکټوري اهل حدیثو یعنی د وابیانو په مابین کې سره شریک دي. د غیر مقلدینو وکټوري اهل حدیثو مشهور عالم د هندوستان د وکټوریانو وکیل محمد حسین بیٹالوی او مرزا قادیانی دا دواړه هم مکتب وو. د محمد حسین بیٹالوی نه د مرزا قادیانی لعین په باره کې پوښتنه وشوه نو وکټوري محمد حسین بیٹالوی ورته په جواب کې وایي چې هو زه د ځوانۍ نه پیژنم، زه او مرزا صاحب یعنی مرزا قادیانی لعین د وړوکوالي نه هم مکتب وو او وروسته مې هم ورسره همیشه ملاقاتونه کول. سیرت المهدی د قادیانیانو کتاب د جلد اول صفحه 258. مرزا غلام احمد قادیانی لعین چې کله غیر مقلد وکټوري اهل حدیث محمد حسین بیٹالوی ولیدلو نو تقلید پرې خودلو. یو قادیانی مرزا بشیر احمد لعین لیکي چې وای مرزا هیڅ کله هم د ځان د پاره د اهل حدیث نوم نه دی خوښ کړي، لیکن د عقاید او اعمال په اعتبار اهل حدیث ته ډیر ورنږدې. سیرت المهدی د قادیانیانو کتاب د جلد 2 صفحه 49. د غیر مقلدینو په نس په لمانځه کې د سورۃ فاتحه لوستل ضروری دي او قادیانیان هم په لمانځه کې د سورۃ فاتحه لوستلو ته ضروری وي. سیرت المهدی جلد 2 صفحه 49. دارنګي رفع الیدین او امین بالجهر او قراءت خلف الامام دا درې داسې مسائل دي چې د قادیانیانو په نظم په مانځ کې ضروری دي او د وابیانو په نظم په مانځ کې ضروری دي. سیرت المهدی د قادیانیانو کتاب د جلد 3 صفحه 4. احناف همیشه په دواړو لاسونو باندې مصافحه او ستړي مشي کوي، په یو لاس نه کوي. او غیر مقلدین وابیان وکټوري اهل حدیث په یو لاس باندې د انګریزانو په شان ستړي مشي کوي. او مرزا قادیانی به په یو لاس باندې ستړي مشي کوله. د قادیانی کتاب د سیرت المهدی جلد 3 صفحه 3. مرزا قادیانی بم د وابیانو په شان د تقلید پسې بد رد ویلې، ځکه چې دی په دې پوهېدو چې مقلدین زما په دام کې نه راځي. لکه څرنګه چې د تقلید په باره کې یو شعر داسې ویلی دی: مولوی صاحب یہی توحید ہے، سچ کہو کس جرم کی تقلید ہے. سیرت المہدی جلد 3 صفحہ 68. مرزا قادیانی لعین به د غیر مقلدین و وابیانو په شان شپه ورځ د تقلید مذمت او بدی بیانوله او د غیر مقلدینو صفتونه به کول. د مرزا قادیانی زوی مرزا بشیر الدین محمود د غیر مقلدینو په صفت کې داسې لیکلی دي وای د اهل حدیثو فرقه د اصل په لحاظ ډیره د قدر وړ فرقه ده، ځکه چې د دوی په ذریعه ډیر مسلمانان د بدعاتو نه آزاد شول او د سنت نبویو په اتباع باندې مستفیض شول. سیرت المهدی جلد 2 صفحه 29. غیر مقلد مولوی ثناء الله لیکي د وکټوري اهل حدیثو غټ مشر دی. د یو سوال را نقل کوي. سوال: په دې زمانه کې مسلمانان د انعام د ګټلو د پاره فوټبال کوي او د مازیګر او د ماښام لمونځ پرېږدي او بیا قضایي راوړي، نو آیا دا کار جایز دی؟ نو بیا جواب ورته ورکړی دی چې د لمانځه قضایي بغیر د عذر نه ده جایزه. د فوټبال لوبغاړو ته پکار دی چې د مازیګر لمونځ د ماسپښین د لمونځ سره یو ځای وکړي. فتاوی سنایه جلد اول صفحه 622 او صفحه 615. مرزا غلام احمد قادیانی لعین بم د ماسپښین او د مازیګر منځونه یو ځای کول. سیرت المهدی جلد 2 صفحه 88 او جلد 3 صفحه 220. غیر مقلدین په دې نریو جرابو باندې مسح کوي. مرزا غلام احمد قادیانی لعین بم په نریو جرابو باندې مسح کولو ته جایز ویلي او خپل بم په نریو جرابو باندې مسح کوله.
د قادیانیانو کتاب د مجدد اعظم جلد 2 صفحه 133 سیرت المهدی جلد 2 صفحه 26 د مرزا غلام احمد قادیانی لعین خزه چې وا نصرت بیگم نومیده دا وابه اهل حدیث وا د خسر میاں ناصر خان دا موابی وکټوري اهل حدیثو او د دوی نکام بیا د اهل حدیثو وابیانو شیخ الکل میاں نذیر حسین تړلې وا چې په عوض کې ورته یو جانماز او 15 روپۍ ملاو شوی وي مرزا غلام احمد قادیانی لعین د وابیانو پشان د اتو رکعاتو تراویح قائلو سیرت المهدی جلد 2 صفحه 14 مرزا غلام احمد قادیانی لعین به د وابیانو پشان د سمسری خوړلو ته جایز ویلې سیرت المهدی جلد 2 صفحه 122 مرزا لعین به په مانځ کې د غیر مقلدینو پشان پسینه باندې لاسونه کې خودل ذکر حبیب صفحه 40 او نهج المصلی جلد اول صفحه 4 مرزا به د غیر مقلدینو پشان دو درې کواسو تم سفر ویلی ملفوظات احمدیه جلد اول صفحه 199 د قادیانیانو کتاب ده مفتی صادق مرزایی لعین لیکي چې مرزا به د غیر مقلدینو پشان د مانځنه وروسته په دعا کې د لاسونو اوچتولو ته بدعت ویلی ذکر حبیب د قادیانیانو کتاب صفحه 202 حکیم نور الدین اول وابیو وکټوري اهل حدیثو او بیا قادیانی کافر شو حکیم نور الدین د مرزا غلام احمد قادیانی اولانې خلیفہ د تاریخ احمدیت مصنف لیکلی دی چې حرمین سے واپسی پر نور الدین وهابیت اختیار کے اور ترک تقلید پر وعظ کے اور عدم جواز تقلید پر کتابون تصنیف کے تاریخ احمدیت جلد 4 صفحه 9 د پاکستان سابق وزیر خارجہ سر ظفر الله خان قادیانی لیکلی دی چې میری دادا چودھری سکندر خان مرحوم اپنے علاقے کی بڑی بارسوخ زمیندار تھے مجھے معلوم ہو سکا ہے وہ اہل حدیث فرقی سے تعلق رکھتی تھے تحدیث نعمت د قادیانیانو کتاب صفحه 3 د چکړالوی فرقی یعنی د منکرینو د حدیث بانی مولوی عبدالله چکړالوی اول غیر مقلد وکټوري اهل حدیثو او به اسلام ته د متارکی سلام وکړو او کافر شو ترک تقلید کی بیانک نتائج صفحه 45 د احناف پنیز که خزه د جماعت په مانځ کې د سړی سره یو ځای ودرېدله المنځ فاسد شو لیکن غیر مقلدین دومره وخت د خزو را چرته جدا کېدلی شي نو د دوی فقه د دې مسئلې په خلاف داسې ولیکل ولو حازت امرأة رجلا وكانت مشتهاة ولا حائل بينهما ولو في صلاة مشتركة تحريمة وأداء واتحدت الجهة لا تفسد صلاة الرجل ولو نوى الإمام إمامتها وعند الأحناف تفسد نزول الأبرار جلد اول صفحه سل یعنی که خزه د سړی په څنګ کې په مانځ کې ودرېدله اگر چې خزې ته د سړی شهوت راتلو او د سړی او د خزې په منځ کې هیڅ پرده نه وه اگر چې د تحریمي او د ادا په اعتبار دواړه شریکو او جهت هم یو نو د سړی لمونځ نه پاسېدېږي اگر چې امام د دې د امامت نیت کړی وي او د احنافو په نیز پاسېدېږي دا اوس د وابیانو مسله ده او بعینه دا د مرزا غلام احمد قادیانی ملعون مسئله ده هغه هم د ښځې سره په څنګ کې بلا حایل لمونځ کولو ته جایز وي سیرت المهدی جلد 3 صفحه 200 الحمد لله وحده والصلاة